ورونو د موږ او تاسو شاعران باید ډیر په خپلو شعرونو په خپل کلامونو په خپل ترانو دې ته باید ډیر متوجه اوسئ، ډیر ځیر اوسئ، او په خپلو رنگینو کلامونو هنرونو کې باید د هیواد ټول اړخونه ټولې لاسته راوړنې هغه باید ټول هغه ته انعکاس ورکړي. د افغانستان د خلکو اخوت، ملي وحدت، ورورولۍ دا باید په خپلو شعرونو کې دوی منعکس کړي. له هر نوع تعصب څخه باید دوی ځانونه لرې وساتي. نو ورونو، موږ او تاسې شاعر، لیکوال باید دغو مسایلو ته ډېر کلک متوجه اوسو. ټول افغانستان باید په خپل شعر، په خپل نظم، په خپله حنجره کې راونغاړو.